دا غزل نوی غزل صادق صاحب اوري چې ها دې وکم د ژوند قصه داسې دمه روانه خدا د ژوند قصه داسې دمه روانه خدا د محبت دنیا په زړه زړه کې ودانه خدا د ژوند قصه داسې دمه روانه خدا د محبت دنیا په زړه زړه کې ودانه خدا او د بے پروا حسن پروا ورته چاوي چې کوا د بے پروا حسن پروا ورته چاوي چې کوا آینه دغه سپزان پورې حیرانه خدا د بے پروا حسن پروا ورته چاوي چې کوا آینه دغه سپزان پورې حیرانه خدا او چې د غرور یې د چینار سورې په خیال کې نو چې د غرور یې د چینار سورې په خیال کې نو اوس د چینې په غاړه ناسته پریشانه خدا چې د غرور یې د چینار سورې په خیال کې نو اوس د چینې په غاړه ناسته پریشانه خدا او شعر دی چې ستا د ښایست د ګڼ رنګۍ ستا د ښایست د ګڼ رنګۍ د ګواهۍ دپاره ستا د ښایست د ګڼ رنګۍ د ګواهۍ دپاره زما د زړه خبره ستا په خوله جانانه ښه ده ستا د ښایست د ګڼ رنګۍ د ګواهۍ دپاره زما د زړه کیسه زما د زړه خبره ستا په خوله جانانه ښه ده او شعر دی چې پاړجنې شونډې زیړ زبېښلي اننګي او بوسه پاړجنې شونډې زیړ زبېښلي اننګي او بوسه سپرليه ستا کومه ادا د دې خزانه ښه ده پاړجنې شونډې زیړ زبېښلي اننګي او بوسه سپرليه ستا کومه ادا له دې خزانه ښه ده او په هر سړي باندې د خپلې انا سر ګرځوي په هر سړي باندې د خپلې انا سر ګرځوي شاکره دا دنیا هم داسې سرګردانه ښه ده ډېره زیاته مننه ډېره مننه چې خفه کېږي په ماښام کې او دا د چا د لیونو سترګو اثر دی دا د چا د لیونو سترګو اثر دی دا خواږه چې مې پراته دي په کلام کې دا د چا د لیونو سترګو اثر دی دا خواږه چې مې پراته دي په کلام کې او د ساقي د سود په راز د میخور پوه شي د ساقي د سود په راز د میخور پوه شي چې خمار یې ورته واچوو په جام کې د ساقي د سود په راز د میخور پوه شي چې خمار یې ورته واچوو په جام کې او د دنیا بېمینې خلک د خبر شي د دنیا بېمینې خلک د خبر شي چې د مینې سبق عام دی په باګرام کې د دنیا بېمینې خلک د خبر شي چې د مینې سبق عام دی په باګرام کې او ای شاکره که ته غواړې چې ته خاص شي ای شاکره که ته غواړې چې ته خاص شي شه د مینې پیامبر په خاص و عام کې دا یو بل دوه درې څلور شعرونه ته وایم ها جی سره د خدای د پرورانه کې یادې د